دا خو دې لږ رابنده کړه. په جهنم کې چې څومره خلک نسکور لیږي که نه داسې به نه ورځې چې ګنې لاس دې ځای نه به دې څوک ونیسي یا به د دې ځای نه یا داسې به دې نسکور کې او ښکته به دې ورارچوي دا به دې څه شی ورارچوي دا ستا دا لوګره ژبه چې دی دا به دې جهنم ته سیده رسوي. دې خپلې ژبې لږ کنټرول وکړه د مسلمان په باره کې. دا په تا باندې د خپل رور مسلمان یو حق دی اهم. ستا دا ژبه که داسې تعبیر ما ورته وکړو نو اسانه خبره به الاجتناب عن آفات اللسان فی حق المسلم. ستا د دې ژبې چې څومره آفتونه دي وروره د بل مسلمان په باره کې د خپلې ژبې اجتناب د هغه آفتونو نه وکړه د مسلمان په باره کې چې بل مسلمان ته ستا د دې ژبې نه څومره نقصانات رسېږي دا د ټولو نه هغه خطرناکه ضرر دی. په یو صحیح حدیث کې راغلی محمد رسول الله فرمایي وهل يكب الناس في النار على وجوههم او على مناخرهم الا حصائد السنتهم. په جهنم کې چې څومره خلک نسکور لیږي که نه داسې به نه ورځې چې ګنې لاس دې ځای نه به دې څوک ونیسي یا به د دې ځای نه یا داسې به دې نسکور کې او ښکته به دې ورارچوي دا به دې څه شی ورارچوي دا ستا دا لوګره ژبه چې دی دا به دې جهنم ته سیده رسوي. دا وایي ژبه داسې یو شی دی چې د دې دا جرم نه دی جرم دا یې ډېر خطرناک دی. جرم یې چې دی که نه شکل یې چې دی جوسې چې دی دا ډېره وړه ده. صغره جرمه وکبره جرمه د دې دا جرم د دې دا شکل دا ژبه دومره وړوکې شی دی وړوکې خو ګناه یې هغه ګناه ده چې دا ډېره خطرناکه ګناه ده د هر یو قسم ګناه ده. او الله تعالی وایي د نور شیانو حفاظت چې کړی سترګو دپاره بس یو پرده ده بس د غوږونو دپاره بس ګوته ستا د دې ژبې دپاره او زما د ژبې دپاره یوې مضبوطه قلا د غاښونو کې دی دا خو دې لږه رابنده کړه. بیا وایي که په دې کار نه کېږي د دې طرف نه پسې خټه ولله خپلې شونډې دې پرې رابندې کړه خو خبرې مه کوې ځې دا خپلې خولې لږ کنټرول دې وکړه. د مسلمان په باره کې خاص کر د خپلې ژبې لږ حفاظت وکړه. حدیث کې راځي رسول الله فرمایي صلی الله علیه وسلم مال د دو شیانو ضمانت راکړي ذمہواری راته د دو شیانو وکړي. یو راته د دې ضمانت وکړه چې ته به د خپلو خنو په منځ کې چې د کوم عورت دی د دې به خیال ساتي. دویم ما ته د دې حفاظت وکړه چې ستا د دې دو جامو په منځ کې چې کومه ژبه ده د دې ضمانت راته وکړه. محمد رسول الله وایي زه دله د جنت ضمانت کوم بس ته به جنت ته سیده ځې. په یو حدیث کې داسې راځي محمد رسول الله وایي من کان یؤمن بالله والیوم الاخر فلیقل خیرا او لیصمت. که الله منی که آخرت منی یا خو ښې خبرې کوه یا چپ شه او که ته الله و آخرت نه منې نو بیا چې څه ویې په دې ژبه باندې وایه خو که الله منې آخرت منې د دې خپلې ژبې دې لږ کنټرول وکړه. په یو حدیث کې داسې راځي محمد رسول الله نه چا تپوس د الله رسوله د هر شر نه د جهنم د قیامت د هر قسم شر نه به په څه باندې خلاصېږو یا رسول الله. رسول الله ته فرمایي د هر قسم شر نه چې بچ کېږي درې کارونه ځان په ځان کې پیدا کړه. یو املک علیک لسانک دا د دې ژبې لږ مالک شه